نیازک دا ویو سو شیرونا ڈالائی کما چه تنگ تا کور سپوگ میل وڑو زودا شور سپوگ میل وڑو زان سرا یو سو یاران وچ پزور سپوگ میل وڑو دا خلق بنیتا ده مونگ تری کور سپوگ میل وڑو دا خلق بنیتا ده مونگ تری کور سپوگ میل وڑو یس پین مخو ستاسو ناز وڑو نا تور سپوگ میل وڑو بوٹی دا انگورا و بنگ دری سالور سپوگ میل وڑو نوری تبصری دی پا جمال نکوم بس دی دا غانطول پا زن خال نکوم ما دی مینی تب زکا نپری دی زی چری دارو نخورم پال نکوم ما دی مینی تب زکا نپری دی زی چری دارو نخورم پال نکوم خکولی می بلا پا کی زی کری دی زی دا زرد کور منس که دیوال نکوم تاج پی واده در اطلو کری دا سنگ بحر کلی دا نوی کال نکوم خلق دا نشی دا پار خیر طولی نو زب دا جانان دا پار سوال نکوم خلق د نشی د پاره خیر ټولی زبه د جانان د پاره سوال نکوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی زه چاره ګلونه په رومال نکوم خبر زه د ده واورئ چې جومات کې په ممبر ناست ملا خپله قصه وکړه جومات کې په ممبر ناست ملا خپله قصه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نشوم جما خپله قصه لگ واورا ملا پکې د مستو مستو هرو ذکر وکو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکو خوارا ته د کونډو مجبورو ذکر وکو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې یا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوی اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي او په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي او که څوک نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرودې پیداوار دی موږ په هغې وطن کې لوږې تېرو بس دا زور نظم د آزاد ویمه وای ورئ چې د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جور هوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویلې مې چې جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخېست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بېله تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دې مسلمان دی او ما د ملا د بانک نه مخکې پاسوي زړه دا د مینې خاپېري به درنه وباسمه تا کې مستي شوې مستي به درنه وباسمه په لاس به راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه زما په زړه خښ دي نو ستا خو ورته لاس نه رسي ستا خو په خپو کې دي ازغي به درنه وباسمه خو زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچي دا خاني به درنه وباسمه بس دا ډېره وایه